ديسمبر دي او ده يا اخي يا اخي شبي دي غير خك في يدي كوي واه يا اخي في يدي ديسمبر دي ارشاد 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 ديسمبر دي او ده يا اخي يا اخي شبي دي وجدنا ملام دخلي خلي دي دي رمانه مرايات ارشاد د محبت سرچینه تصویر دے مخ ته پروت می دادی تصویر دے واہ واہ د محبت سرچینه تصویر دے مخ ته پروت می دادی تصویر دے هغه چخکاری د جنت په شانتی د پختونخوا د ګلدری تصویر دے واہ واہ هغه چخکاری د جنت په شانتی د پختونخوا د ګلدری تصویر دے زما په زړه کې یادونه دی او پاس په سینې مې د هغه تصویر دی زما په زړه کې یادونه دی او پاس په سینې مې د هغه تصویر دی دغه حجره رباب منګې چخکاری دغه حجره رباب منګې چخکاری د تیرې شوې زمانې تصویر دی دغه حجره رباب منګې چخکاری د تیرې شوې زمانې تصویر دی او مقتد چې زینه چې خدای خبر وسه چل شوې زینا چې خدای خبر وسه چل شوی هر یو تصویر دی بے مزه تصویر دی واه واه ډیر په بخنه سره یو سو شیر نور چی ننګی دی د کابل پخې مڼې دی واه ننګی دی ارشاد ارشاد تازه تازه اوس وای کنه اوس په منګره را جوړې منګلری برابر دی ننګی دی د کابل پخې مڼې دی دواله شونډې د شرابو پیمانی واه واه اننګې دي د کابل پخې مڼې دي دواله شونډې د شرابو پیمانی دي دا د لاس رانه توکړې دي کس دي واه دا د لاس رانه توکړې دي کس دي کتاو شوی رانه تکې سری لمبې دي واه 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 دا د لاس رانه توکړې دي کس دي کتاو شوی رانه تکې سری لمبې دي واه با جوړ دي او کسوات وزیرستان دي واه دا زما د دې زخمی وجود هيسي دي واه واه با جوړ دي او کسوات وزیرستان دي دا زما د دې زخمی وجود هيسي دي واه دسمبر دی او دا یخی یخی شپې دي واه ډیر ښه کیفیت دی کوي واه یخ یخ کیفیت دسمبر دی ارشاد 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 دسمبر دی او دا یخ یخ شپې دی وجودونه ملام دخلی خلی دی واه ډیر مننه دسمبر دی او دا یخ یخ شپې دی وجودونه ملام دخلی خلی دی ډیر زیاته مننه.